دوبۍ ډېره ښکلې خو چې اې سي ګاډي کې ناست دی. ما ته ډېر بیډ فیلینګ کېږي هغه دا څوک درته وایي دی خدای میرات کا موسټلی انډین وایي سر جي. چکر دی لګي چې راځي دا شپږ کاله کېږي چې نه یم تللی. پروردګاره دلته هر سړی راځي ګرځي پکې هر سړی ته راتلی څه بندیز مندیز نه نه څه قسم بندیز ورته نشته ورځ شپه چې څه ټیم شګه ښه شوه او ګلزار شو زما جنتو خوروان شو. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو مرګور ته دوه ډېره ښکلې ده خو الله چې د اې سي ګاډي ته لګېدلې نو بیا ډېره ښایسته ښکاري او چې په دې ګرمه ګرمۍ کې د اې سي د ګاډي نه ورکوشي نو دا ښکلې نظارې به هم د باندې دا ډېرې پیکه پیکه لګي. ګرمي هلته ډېره زیاته وي. ما طارق صاحب او د خپلو درنو مرګور ته مو کوم چې ما سره په دې ګاډي کې ناست دي انشاءالله برکته چې زه ګرځم دا وخت قدرمنو زه د دوبۍ ښار نه تقریبا 30 کیلومتره بهر یم او القدره پارک ورته وایي. دا را دی چې کوم شیخ دی شیخ محمد راشد شیخ هلکه دا نوم راته یو ځل بیا ووایه شیخ محمد بن راشد المکتوم. نو دا د دې چې شیخ صاحب دا یو ښکلی پارک ځان ته جوړ کړی دی او یو جهیل دی ورته ځو لو لیک ورته وایي هغه هم درته اوس انشاءالله په ګوته کوو هغه اړخ ته روان یو. خو هسې مې د پارک ته کتل نو دا پارک د جوړ کړی ځان لري چې په دې کې هر قسمه ځناور د ځان لپاره ساتلي دي او دغه ځناور شیخ صاحب صرف ځان نه کې چې راځه به ګورم زه به خوند اخلم بلکې زموږ د امرګي چې کله ستړي هم شي نو دی القدره پارک ته راځي. دا دوبۍ ښار تقریبا 30 کیلومتره لري او تاسو یې کتلی شئ. د دې ځای د دوبۍ شیخ یا د دې ځای چې کوم باچا دی هغه ځان لپاره جوړ شي خو ولس ته وایي تیم ګوره ځان یې ښکلي لولیک جهیل جوړ کړی دی جهیل نه وایي زه ګورم تیم ګوره. نو دا ټول مسافر هم پکې ګرځي ځایي خلک هم پکې ګرځي. دا که ته هم ګورنر هاوس او وزیر اعلی هاوس ته ځې که نه په صرف په تصویر کې بیا ګورې باچا دغه ګیټ هم ته نشې کتی. دلته امن مړه به د دې ځای امن به تا پر سم خاندي بیا نو دلته چې مونږ کله راشو دي دا خبره ترې ورو نو بس خوشحاله شو چې زه زموږ د مسافر د ارمان د رسېدو یو ځای خو شته دلته سختې تېرېږي خو زه ورسره تړلی ډېر ښکلي خلک بیا ښکلي ژوند تېرې نو هسې رالم دلته قدرمن دا ځای تاسو ته هم ښیو. ما خو هسې بسم الله لږ شانته تمهید د پروګرام هغه لږ شانته هغه سرسري خبرې مې تاسو ته په دې ګاډي کې وکړې هغې چې کله مونږ ګوزېږو نو بار پکې ایسي نشته الله دې پکې خیر واچي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دا وخت زه هغه لولیک چې کوم جهیل دلته رالم دا د دې ځای اوسېدونکی ملګری دی دلته څه چکر له راغلی خو دا د دې ځای دی دا وایم چې هم د دې ځای دوبۍ اوسېدونکی دی هلک سره ګپ لګوم. Thank you very much for giving us your precious time. We're all Pakistani. There's a lot of people who are working here in this park. Nowadays many of our Pakistani they are coming here because it's a place of opportunity. You are the luckiest people of this earth that you are a land which has a lot of opportunities. Many of thousands and million of Pakistanis who are working here. So I just ask a question. What do you think? There's a lot of people who are working here. Yes, sure. So what I've seen so far from the Pakistanis that I've met, a lot of them are the taxi drivers, and I get in the taxi with them and I talk to them and we have conversations. Pukhtuns. Yeah. And
they work 7 days a week. They sleep in a bed space, and they send most of their money back home. Now, I can relate because I started the same, right? But the way I see it, this is a place to grow. This is a place where you can make your dreams come true. Not like my country, not like your country, where it's too much poverty. Does that make sense? Thank you. Second question I was to ask. In this park, there's a minimum 300 Pakistanis and especially 300 Pukhtuns are working here. Can there is any connectivity or your friendship with Pukhtuns? No, Any not so far. experience? Experience, yes. I've met a few of them. So at Carrefour, actually, the one next to my house, a lot of them work there. They're all very friendly. They're all very nice. You can see like they're struggling and they're silently suffering, but they don't let you see that. They smile, they carry on. Strong people. Thank you very much. Thank you. Thanks a lot. Asaudia Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder. वॉशिंग पाउडर से हों अब कपड़े ज्यादा मुलायम, रंग खिले खिले और बेहतरीन सफेदी। असौदिया डबल एक्शन वॉशिंग पाउडर केमिकल ब्रांड। मैनेजिंग डायरेक्टर मंजूर हुसैन, अल हुसैन सोप एंड केमिकल इंडस्ट्री। जन्नत रेजिडेंसी पेशावर की सबसे प्राइम लोकेशन पर, HPK से 0 मिनट की मसाफत पर, मैकडॉनल्ड से इंतहाई करीब, नज़द KFC, रुम्बे और जानगढ़े तसरोजर मॉल, हवादार अपार्टमेंट्स, रिहायशी और कारोबारी अफराद के लिए अलहदा खारजी रास्ते। जन्नत रेजिडेंसी। قدرمنو دا خو دومره غټ پارک ته مونږ پکې وګرځېدو. ما وختي مې دوبېډه رخکولې خو چې ایسي ګاډي کې ناست دی دلته چې چکر لګی راځي نو داسې مازدیګر نه پس څه دلته بیا مازدیګر نه پس موسم ښه شي. داسې ملګري دی په دې پارک کار کې پکې پښتانه هم دي، په ډېر ګڼ تعداد هم دي. او زموږ دغه ملګري چې دی نو د سره بلا کسان دلته کې کار کوي، د سواد سره تعلق ساتي، سره هم ګپ شپ لګو. دا یو کمپني ده، په دې کې پښتانه پنجابیان دواړه کار کوي، دی سوپروایزر نه. دا زموږ مینوال دي ملګري دي، عدنان بھائی دی، ورپسې زه داسې دو پکې عدنانان ولاړ دي، انجینیر صاحب هم پکې دی. او دا زموږ ملګري دلته کې وو څه وتې دا څومره چې ټورسټ راشي که نه د انګریزانه خوا دې خوا ګرځي را ګرځي، نو دا ملګري هم د سره خبرې ترې کوو. قدرمنو خبره ټوله دا راځي د دې شګه هم محفوظه ده، ګرځه پکې بیابان دی، زه په شته ښار کې هم غیر محفوظه شوم. داسې دا د حکمرانانو هغه جوړ شوي پالیسۍ دي چې دلته هر مسافر دلته ډېر خوشحاله خو خپل وطن ته خفه دی. دلته څه غم نشته، خدای دې د غمونو ساتي، خو دې که خفه کېږي خپل وطن ته خفه کېږي. ما چې وختي یو ځای کې انټرویو کوله، تاسو به کتلي هم یو سپین ږیری کاکا پکې هم خوا کې ورسره یو 20 کلن جلال هم ولاړ و. ما یې دا هلکان د دیم دا ارمان دی، د بابا کاکاجي هم د 40 سال تېر کړه، د هم دا ارمان شو خدایا دا وطن جوړ شي. مې بابا چې وځي نو ارمان یې رجېږي نه، اولاد یې وکړي چې دې شاه ظلمون د ارمان ورجېږي، چې خپل خو په خندا ولیدل ځکه چې د سختې مزدورۍ کې نو بچي خوشحالي، خو دا وطن دې خدای روح کړي. ټیک ده که نه؟ هلکه ټول وایي امین. بلا زامنو ټول نه مخکې زه بسم الله کوم دلته کې زموږ د ملګري سره تشریف وړی. یاره څنګه حالوال دی؟ شکر الحمدلله. ستاسو نه موده شوی؟ ما 15 کاله. دا لولیک جهیل دی، شیخ صاحب جوړ کړی دی، دلته ټول هر سړی راځي ګرځي پکې، هر سړی ته راتلی څه شي. بندیز مندیز نه څه قسم بندیز ورته نشته، ورځ شپه چې څه ټیم او چې کوم مکتوم صاحب راشي کوم شیخ نه هم پکې ګرځي. اب کې مام لیول کې ګرځي، باسه د خلکو سره دا کسان پکې کار کوي، نو ټولو ته پاته څه پروتوکول ټوپکې تماچې نه دغه شیب کې نشته، دغه خپل گاډی دی، بس 2 ګاډي یو سره بل کسي یو هغه بس ډروري هغه پیا پا مخکې رستو درځو لاره ورکا خوښه نه هغه پکې نشته. دا راته وایي پښتانه سره دلته څومره پښتانه الحمدلله تقریبا سره 1.5 سل پاسه وي او لاره روان دي راځي او راځي راځي شکر الحمدلله. ډېره مهرباني. ما سره پښتون ولاړ دی، دا 2 رکعاته سنت کې کنه وی تل څنګه روان دي؟ خیر ده الحمدلله. تاسو نو موږ
ما تقریبا 15 کاله وشو. 15 کال شو. او د کوم ځای سه مطلب بنو سیمه نه زه د کرک یم. کرک یو ولی کړه کنه هغه کرک په د توبه مچ ګیس او مړه کم مادینت په کرک کې نشته دونه مالدار د تاسو د کرک ارسه شته خو بس سرکار نشته حکومت نشته دغه نشته رایلټي شو غشوار سره لګدل د بے شمار دي دونه شان کرک دا ټول پاکستان ساتري شي ګوري ربا ډېر غټ مدنیات دی حالت کې ارسه جوړ دي نه سہولیات نشته هسپتال شته دا او بل چې کوم دا رایلټي چې کوم رزیدا ټول حکمران خوري لکه پی مینه دا ټول خپل کې سره تقسیم وي او څه نور وسایل ډېر دي خو سشته اوس په سړی دی کې خفه شي کنه چې یو دونه کرک ستا ټول وطن ساتري شي صاحب او د هغه کرک اوسیدونکي دلته کې جی مسافر دی زه یار الله دې خیر زیرا بس دعا وکړو نور څه شته څنګه یار خیر دی تاسو نوم سلیمان څنګه خیر دی شکر تاسو څه کمیلا سوات جی سره مو یو 2 کال مې کېږي سر کار روزګار څه کار روزګار جو بس دیاړي مزدوري کوم سر څنګه حالات څه سو بس شکر دی گزاره کی کار روان دی الحمدلله صحیح رونا بایګان نور هم ایو ته چې موږ وېزو کوم وړه بالکل جی اوي زګر هم وړه صحیح دی جی اوي Dr. Iramzeeb Dental and Skincare Studio. Treatments available: chemical peeling, mesotherapy, skin glow, weight reduction, hair regrowth, hydrofacial, hair and face PRP, whitening injections. नए दौर की जदीद मशीनों से अब मौजूदा सहूलतें दस्तयाब हैं. मसूड़ों के तमाम जुमला अमराज की तशखीस और उनका इलाज. राब्ता नंबर 0333 333 8037. ये बड़ी सोहनी जगह है लेकिन सुनना है कि यार दीगर दे टाइम लोग आते हैं क्योंकि इस टाइम तो बड़ी सख्त गर्मी होती है हाँ तो कितने लोग आते हैं इतने चक्कर से बहुत आदमी आते सर्दी के टाइम जेड़े 26,000 27,000 और हुण गर्मी है गर्मी थोड़े कम आते हैं शाम लेकिन आते हैं शाम के टाइम जी जी थोड़ा कितना अर्सा है मैनू 17 साल 17 साल जी तो वापसी तक है कोई प्लान है कैंसिल कदों जा सी हालात इदां दे आ कि वापसी किद्दां जाइए हुण पाकिस्तान बिजली दे बिल इन्ने महंगे है कि वो हर बंदा एहतजाज कर रहा रोड ब्लॉक कर रहा हालात इन्ने के खराब होए आ जिसले पीछे सोचिए जाने का फिर देखीदा कि नहीं इत्थे देगी पीछे हालात ही कोई नहीं इत्थे रहो जी हाँ जाने का सोच ही ना नहीं सोच रहे हैं लेकिन अगे कुछ नहीं ना उत्थे हालात इदां दे काम वास्ते कोई सैट करे कि वतन दे विचकार खुशहाली आवे कि तुसी भी आए चले जाओ तुहाड़ा चक्कर लगे इत्थे वह कि तुसी भी रोंदे हो कि अरे वतन दा के बन सी चलो अल्लाह तुहानू खुश रखे इत्थे जी साड़ा दे मरगरी सरा خبرې تر کو خلک مې اخر نه پنجابي خته اوس په پښتو ته شوټینګ تا کنه ته چې کوم خپل کې کار کې نو تعالی خو بلا سیلانیان راځي او ته بیا کله یو ځای تم راسي او بل ځای تم راسي کنه जी تاسو سره چې خلک کینی تاسو سره د دنیا د ټولو ملکونو خلک په دې گاډي کې په فرنٹ سیټ کې کینی د څنګه چې زره जी बिल्कुल हाँ سوي دا چې کله تاسو لکه ته د کم ځای ته ته د پاکستان سوي जी बिल्कुल ډېر بیډ فیل کوم چې هغه ټیم کوئی پاکستان کې ډېر بوره حالت دي او زمونږ د کنډیشن خبر دي او خاص کر د سوشل میډیا په ذریعہ نو ما ته ډېر بیډ فیلینګ کېږي دا هغه څوک دته وي د خدای میراث کا موستلی انډین وای سر جی او نورو ما غوته سی پته ده نو هغه ټیم کې ډېر تاسو سره په جواب کسی کړی نو بس نه مجبورن وته یم بس یو ار رائټ سر د کې شک نشته چې هغه ډیره ترقی کړې ده ډیره ترقی کړه خو ته سره جنگ کوا ویسه به دا حالات پر چراتی چې شو موږ د جنگ راتیر خلک ان شاء الله زر برسو ټیک تا کنه او ته تعلیم ډیر د ماشاء الله خلک لګیا دي او زر په خپل خپل باندې ودرېږو ان شاء الله ډیر زر به ان شاء او الله دا ځکه داسې په نظر رواني چې ور سړی موږ تلنګته چي بالکل وګوره کنه وې په مې ودارونه خلک غزار ډیر کوي ټیک تا او جی بالکل نو دغه شی دی ټیک تا ان شاء الله ته په خپه کېږم ښه ان شاء الله او څونه مدرل ته شو یره جی وکاله مې وشو وکاله شو چکر دی لګي زیرا سي دا شپږ کاله کېږي چې نه هم ته پروردگارا 6 साल हुए हैं सुपरवाइजर साहब गिनादी शिकरी नहीं देखी उन्हें देख नو دا ولي نو بس دلته مې زړه لګېدل څه
سہولیات چې دي الحمدلله ما دلته پورې دي مور پلار یادوم کستا دا خیر چیرې دلته مالا شیخ صاحب چې یو شیخ راکی نو بعد دا باته د وګورو نو باسا ها مې سره څه غپ لګاو جی په دې شپه کال نه ترنو خبره تیرې خو بکیږي یو شانته جی بالکل رونا بایګان ته وی کزن چیرې مونږ مو باسا وې سره لوکا جی بالکل ډېر وای ټول لګیای او خپکیږم چې ته ناسي او مونږ لنه کې هلته دي او لګیای مطلب دا احساسات دي چې راته په مزو کې دلته د لایف نه څوک خبر نه دي چې څوک څنګه خوري کله وچه کله نه نو موستلی هغه وای چې او بالکل مونږ لکه ویزه وکړو واړه جی بالکل زه یار الله دې خلر امين ډېر شکریا ډېر مننه راشه کنه واچا د خبرو کو دا مرګ رو کیږي دلته دې خوراشه ته درې څنګه چل رہے صحت خره ټیک ټاک الله شکر او دې په 2014 کې راغله ماشاءالله د موبایل بزنس سره تړلې مخکې جاب نو ډیر کړی دي دلته هر پښتون ډیر زیات کړي کی بیا یو ځای تر ورځې لکه څنګه چې انجینیر رحیم یوسف زې سره ولاړ بلا سختي تیری کړی بیا یو خاص مقام دراغله او دغه دونه ناری تیری کړی کده سره کېره د سر بل درې ټوشوان ډبي خلاص کې دا ځان له غم داستان دی خو بهرحال دای وطن کې چې نو که خه مهنت پکې خپل وطن کې سړی سونه مهنت کې داخله بیا بل هواد سبب دا وخت بلا خلک وري مخ دې لولیک ترالو یو جیل شیخ صاحب ټوکړه دي او خلکو دي تاسو پکې ګرځین پکې منګ مرالو سړي چې مو سره شریک کې دا وخت بلا پښتانه تاوري ویني ګوري نو بس انسان چې خپل یو مقصد ته رسي نو دغه لپاره مهنت ضرورت دی کنه خامخا ته بس سټرګل کینو تا د الله پاک مقصد بیا رسي نو نور موږ سوې د څه دغه نشته خو الله دې رحم وکړي زموږ په پاکستان باندې نن سبا پاکستان کې څه حالات روان دي ډېر مهرباني یاره کتاره صد دغه د شروعاتو کې او د خپل مخونو دا کیمرا راواړي او واپس مال راولي نو په دې کې تاسو د عمرونو ګوره نو دې کې هر یو مرګري لس کاله تکاله 15 کاله کار کړی چې دا لس 15 سیاشل کار د دې عمرونو باسي نو تاسو به والله چې وسیله د سکول نه پټ شو سره د بسته را تختې دلې دلته دي ځکه چې دا دومره خو نه لري شګه خشوا او گلزار شو زما جنتو خوروان شو بیابانو ستوري د اسمان شو منګه چې په داسې پاتال ورو غورځېدو چې خدای خبر کله به تیروزو اول خلکو احتجاج په پاکستان کې ما خدای درې مره دلته راغلی ما نو حکومت ته ورګه د IMF نه تاسو کو کاغي چې قرض چې بیلونو ته کم کنو بیا به ګور مې پاک پروردگار د غلامي اخري سټم ته هم په خپل بیان کې ولګم زبا د خپل حقوقو تاسو او د خپل ظلمونو تاسو اخر د چانه کوم قدرمنو د اولس کس تکلیف ولري حکومت نه تاسو کې حکومت د IMF نه تاسو کوي قدرمنو چرته چې ستا واک اختیار او د ملک واک اختیار او واک د IMF سره دي نو یاد ساته زمونږ ودان خارونه به هم تیار وي او د دې داشګي به هم رڼا کوي الله دیو کی چې بس دا وطن دې زمونږ جوړ شي یار چې به ته ټلیفون کې او داجی ته ټلیفون کې چې اگر ته چیز ویا کله کله وطن ته هم چکر لگاوا اوس امن دې سوکالی دا او خوشحالي ده